د ټول نه زیات 144 ارب روپے قرضه چې دانو دا بده عالمی بینک یا د ورلد بینک نه اغستل کیږي. الریډی اگریمنت یا ایم او یوز ساين شوی دی. زه بلک تفصیل نور بیان کوم چې په دې کې د اوسه پورې کمی قرضې اغستل شوی دی. په هغه کې 2.5 ارب روپے یعنی 72 ارب روپے د توانایي منصوبو د پاره دی د بجلی د پاره. حالانکه زمونږه پختونخوا انرژي اینڈ ڈیولپمنٹ ارګنایزیشن چې دی داغه څومره کیپاسټی دا چې کومه قرضې داغه د پاره غسل شوې دي نو څه پوري په دغه 2.5 ارب روپو کې د ادارې دغه محکمې څومره خپل کار کړی دی. او بیا که فرض کړه دغه محکمه دومره سترنت اند دومره فعال ده او هغه دومره کار کوي نو دوی خپل پیسو نه دوی د خپل فند نه 2 ارب روپے پیړو پختونخوا انرژي اینڈ ڈیولپمنٹ ارګنایزیشن د خپل فند نه 2 ارب روپے ولې بلین ٹری سونامی منصوبے تا ورکڑی دی یا ورکڑی وی. پیخور بی آر ٹی کے ان ہیرودن کی منصوبہ دا فلیگ شپ منصوبہ دا 49.5 ارب 60 کروڑ 50 لاکھ روپے. د سیاحت دپاره به 11 ارب روپے د دې نه لږ زیات. د زراعت دپاره به 23 ارب روپے. د محکمه خزانه پبلک ریسورس مینجمنٹ پروګرام دپاره 18 ارب روپے. خیبر پختونخوا اکنامک کوریڈور دپاره 12 ارب روپے. توانائی منصوبے تاسو موی د مردان ثواب شاہراہ جوړول د پاره 12 ارب روپے. د صحت د پاره چې کوم کرونا یا پینڈیمک راغلی دی 80 کروڑ روپے. شہری ترقی د پاره 1 ارب 12 کروڑ روپے. او دغه شانتی فهیم صاحب دا پورا یو تفصیل دی. بلکې دا تفصیل هم دی چې د عالمی بینک نه بسومره پیسې اخلي، د ایشیایی ترقیاتی بینک نه بسومره پیسې اخلي، د انټرنیشنل ډیولپمنٹ ایجنسی نه بسومره پیسې به اخلي، د جیکانا او د ڈی فائی ڈی نه بسومره پیسې اخلي. موږ د حکومت د قرضو اغستو باندې تنقید نه کوو، خو حکومت چې د بل حکومت په قرضو اغستو باندې تنقید کوي او هغوی بیا پوښتنې کوي چې دا پیسې تاسو په څه کې استعمال کړئ. نو موږ هم دلته بیا موږ دا حق لرو چې حکومت نه بیا پوښتنې وکړو چې کوم د حکومت دوه غټې فلیگ شپ منصوبې دي. یو پیښور بی آر ټی، دویمه سوات ایکسپریس وے، چې په یو باندې لګښت 15.6 ارب روپو نه هم زیات شوی دی. سوات ایکسپریس وے د بی آر ټی منصوبه موږ ته چې کوم کاغذونو کې ویلې کېږي نو تقریبا 10 ارب روپو پورې یا 18 ارب روپو پورې هغه رسېدلې. دواړه منصوبې هغه دا وخت کې موږ ګورو نه هغه په تاوان کې روانې دي، هغه حکومت ته هیڅ فائدہ نه کوي. په دوو منصوبو باندې چې کله تاسو 15 ارب روپے یا 10 ارب روپے لګوي او تاسو د سوات ایکسپریس وے نه بیا صوبہ 15 کاله پورې محروم وي، ځکه چې تاسو اگریمنٹ سائن کړی دی چې دا هغه نه کوم ټول ټیکس راځي یا دا هغه نه کوم پیسې راځي، هغه به صوبائی حکومت ته نه ملاویږي، هغه چې چا دغه ټیکا کړی دا به ته ملاویږي ایف ڈبلیو او ته. دویم چې کوم زموږ د بی آر ټی منصوبه ده، ښه منصوبه ده، عوامو ته یو سفری سہولت ضرور ملاوي او شوه دی، عوام ډیر خوشاله هم دی، هغه په دې کې سہولت هم کوي. تاسو بالکل د دې ذکر نه کوئ چې بسونو کې اور لګي، زویم چې عوام ته سہولت ملاوي شوه. خو دغه او یو ارب روپو منصوبې کې بیا حکومت ته फायदा نه رسی، په خزانه باندې بیا پرتون کې وختونو کې هغه بوج وي، نو آیا بیا حکومت ته د سې منصوبې ولې نه دي شروع کول پکار چې هغه نه حکومت ته آمدن راځي؟ بہرحال حکومت خپل ترجیحات ته تیمور سلیم جګړه سي ابددي خبرې چې کوم د موږ سره دور زمخ کې په مشرق اخبار کې پبلش شوی هم دي، هغه خو تردید نه لري کړي، خو هغه ضرور دا ویلي دي چې مونږه بدې کال چې کوم زمونږه قرضې دي 10 ارب روپے به مونږه واپسی کوو چې هغه زمونږه د ټوټل بجټ 2% جوړیږي. او هغه یو بل مهم خبره کړې دی، باندې تاسو کمنټس وکړي، غواړم چې په دې باندې تاسو وي هم دغه بیان چې کوم هغه د خبر پرانا کې جاری کړي، هغه وایي چې زمونږه ریوینیو دا آمدن دی یا زمونږه کلیکشن دی، خیبر پختونخوا ریوینیو اتارټی دا، نو هغه وایي چې زمونږه دا 13% په دې کې اضافه راغلی ده. مونږ خدای نشو ویلې حکومت خپل کار هم کوي خو قرضې هم اخلي. ارفات دا چې کوم عدد شمار دی لګ مکس کیږي لګیا دی یو بل سره. ما لګ سات اول ته مو جګلا سیب ټویټ کته، هغه وی ټویټ کړی دی او هغه وی چې کوم خبر کړی دی، ما ول ټویټ لګ ریپیټ کول واړم، ول چې سوک داون وي چې تاسو سره د یو سیټ خبره کوي د بل سیټ خبره نه کوي. هغه وی تاسو خبره، هغه وی انکار نه دی کړی چې موږ دا قرض نه دا غستې، خو هغه دا وی چې ډېر غلط انداز سره دا خبر ریپورت شوی دی لکه دا الفاظ او هیر پھر لگ اګه پکاو چې خلکو دا ویلې وی چې خیبر پختونخوا حکومت په وو کالو کې د عوامو فلاح د پاره 268 ارب روپے واغستې، عوامو د فلاح ټکه پکې پکارو. تاسو ډیر منفي صحافت کړی دی، تاسو مثبت انداز دا مثبت انداز اګه دا غوستو.
بل خبر اغوی دا کئ چې یو صحافی ته دا پکار دی لکه دا ری خبر دا جګړه صاحب هم صحافی پاتې شوی دی ډېر غټ دارو کې پاتې شوی ته کوم ته چل خی لګیا دی موږ ته خاص نه پویګو هغه پدې باندې تکړه پوی آو کنسلټنٹ خو خیر هغه هم نون لیک سره هم وخت تیر کړی دی په صحافت ډېر خپ پویګی هغه نو هغه دا وایي چې دا خیبر پختونخوا چې کوم دی وخت کې ډیټ دی یا دا موږ چې کومه قرضه ده هغه سسټینیبلټی حواله سره تاسو کله هم کمپیرزن نه دی کړی نو هغه یو لنک شیئر کړ د یو کتاب چې کوم چې د فائنانس په ویب سایټ باندې پروت دی او زل تلاړم هغه ما یو نظر وکړه نو هغه کې ماته دوه خبرې ښکارا شوې پہلا خبره دا ښکارا شوې تا چې کوم د آمدن خبره کوي چې د خیبر پختونخوا آمدن چې کوم دی هغه 30% سیوا شو هغه وی دا بالکل الته کې اشاره نه دا ورکړي هغه چې کوم پیسې مونږ ته وفاق نه ملاويږي د هغه نه خې ورکړي دا چې مونږ ته هر کال پغې کې انکریمنٹ را روان دي نو زمونږ آمدن سیوا شو نو مونږ به اوس قرضا ورکولو کې هم بقفال یو یو خبره دا وکړه بهرال هغه دا خبره نه کړه چې تیر دو کالونه وفاق کې زمونږ حکومت ته نو زمونږ آمدن دو کال کم شو خشه نه دي مونږ خراب شویو ول چې وفاق کې هغه ټیکس کلکشن کې ناکام شوی دي بل خبره هغه دا وکړه هغه کتابچه کې چې 15 قسمه نور لونز چې دي هغه به خیبر پختونخوا حکومت اخلي دری چی دی اغد ایگریکلچر دی پلانے دے ایگریکلچر ڈیولپمنٹ حوالے سرا 371,345 ڈالر بل دے آن فارم واٹر مینجمنٹ حوالے سرا 32,10,000 ڈالر درم دے دا فروٹ او ویجیٹیبل مارکیٹ حوالے سرا 11,83,482 ڈالر سلورم دے دا صحت حوالے سرا درم سیکشنوں داغے 1,07,43,705 ڈالر اسرم دے دا اریگیشن آپاشی 78,34,891 ڈالر ٹول چراغن شی نو 2,33,43,426 ڈالر قرضہ با خیبر پختونخوا حکومت نور آخلی ددی ماندے خبر فائنل شی وی دی دا ما پا 160 کے لگ سات مخ کی قیمت 160 راؤنڈ ڈالر آئے کے منٹیپلائی کرے نو 3,73,49,48,160 روپے قرضہ با خیبر پختونخوا حکومت نور آخلی